اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. دا کما غونډه چې ودا د دې پرونه خبره واره کې و چې د ټیکنیکل کالج دی زمونږ په کلی کې جوړ شوی دی، او دې له کسان کلاس پور چې دین دا زمونږ حق او زمونږ د ماشومانو حق او زمونږ د غریبانو حق، او دا دوی د ډی ای خان نه یو کسره لګلې، یو د چار صدې نه او دوه د سوات نه، او هغه پوسټونه په ډکړی دی. دا د هغه په باره کې نو خدا بیگا زمونږ د احتجاج چې د بیگانا شروع دی نه دا ایم پی ای ټول ته ورسېد، وزیر اعلی ته هم رسېدلی، او هغه دا یقین نهانی وکړه چې مونږ به دا ډرونه کینسل کوو، مونږ به پستاسو کسان لو خو چونکې مونږ اوس وفد چې دی د جلوس په ځای باندې پروګرام چینج کوو، مونږ دغه لږ مشران او دا ممبران چې دی مونږ روان شو دی کالج طرف ته، او دا غی پرنسپل سره مونږ میلاویږو، او هغه نه مونږ دا مطالبه کوو چې فوري طور دا کسان درې کالج نه وباسه ووی لیگا، او ډرونه به کینسل کیږي خو ویې لیگا، او د ایم پی ای په دې یقین دهانه باندې مونږ د هغوی شکریہ ادا کوو. خدایو انتبا مونږ ورکو د خپل مشرانو دی الیکټډ ته کې ایم پی ای دی کې ایم این اے دی چې مهربانیو کې زمونږ په کلی کې زمونږ په یونین کونسل کې په مونږ پسې مایګریټډ خلک مرا لګې، د بار خلک نه منو، زمونږ د غریبانو کوټه به دلته په مونږ قراندازی کوو، خسنې به پی ولو، خدا به دوی حق خدا به بل څوک ناراضي. نو ان شاء الله مونږ امید لرو چې دوی په دیوان دی عمل کوي، او مخکې روان شو